आईसीसी د انډیا کرکټ بورډ یعنی د بی سی سی آی آفر مکمل ریجیکټ کړی دی. بی سی سی آی آईसीसी ته ویلیو چې د دبليو ټي سي را روان فائنل تاسو په انډیا کې کوي، په ایشیا ملکونو کې کوي. ولې ویلی دی په دې فیور کې زه هم یم د انډیا کرکټ بورډ چې کم آفر آईसीसी له ورکړو د انډیا کرکټ بورډ په فیور کې زه هم یم چې تاسو دا ویډیو وګورئ نو تاسو به هم وایي چې بالکل د انډیا کرکټ بورډ دا خبره او دا آفر د آईसीसी نه بالکل حقیقت او بالکل اتنټیک او دا آفر آईसीसी نه پکار خو آईसीसी دغه آفر ریجیکټ کړ دی. آفر د څه حواله سره د دبليو ټي سي فائنل حواله سره د ورلد ټیسټ چیمپیونشپ فائنل د اتوار په ورځ شو چې ساوث افریقا وګټلو. اوس بل دبليو ټي سي سایکل به شروع کیږي چې په دې کې به هر لوبډله لس ټیسټ میچونه کوي چې څوک پکې زیات ټیسټ میچ وګټي دوه لوبډلې نه غي به فائنل ته کوالیفای کیږي. جی یو مکمل سایکل جوړ دی او را روان دبليو ټي سي فائنل هم آईसीसी وایي چې موږ په انګلند کې کوو. د دبليو ټي سي فائنل تر اوسه پورې درې شوي دي چې درې واړه په انګلند کې شوي دي او دا بل ورځ چې کوم فائنل دا په لارډ ګراوند کې او لارډز د انګلند چې کوم ګراوند دی پاغه کې وجي. اوس لارډز کرکټ ګراوند چې کوم دی دا د کرکټ یو ډیر اهم ګراوند دی. د کرکټ چې څومره هم رولز جوړیږي نو هغه په دغه ګراوند باندې جوړیږي. د کرکټ رولز جوړیدل یا نوې رول راوستل یا زوړ رولز ماتول دا ټول د لارډز په ګراوند کې کیږي. په دې حواله سره کرکټ رول جوړېدو حواله سره د لارډز په ګراوند کې باقاعده میټینګ کیږي او نوې رولز هم دغه ته امپلیمنٹ کیږي د لارډز ګراوند کې. ځکه دا یو ډیر زوړ ګراوند دی او په دې باندې ډومبنه ټیسټ میچ چې کوم شو هغه هم په دې ګراوند باندې شو. نو ځکه دا ګراوند د ټیسټ میچز د لپاره یو ډیر اهم ګراوند ثابت شوی دی او یو ډیر اهم ګراوند ګڼل کیږي او په دې باندې برورځنه ورلد دبليو ټي سي فائنل چې کوم هغه په هم ابل ورځ په لار ګراوند باندې شو لارډز ګراوند باندې. نو دلته بي سی سی آی ویلي دی وروره چې هر ځل تاسو د دبليو ټي سي فائنل په انګلند یا استرالیا کې مکوئ چونکه استرالیا کې لاندې ده شوی درې فائنل شوی درې واړه په انګلند کې شوی دي او را روان فائنل چې کوم دی هغه به هم په انګلند کې وي. نو بي سی سی آی د انډیا کرکټ بورډ آईसीसी له ویلي دي چې تاسو ولې هر یو د دبليو ټي سي فائنل په انګلند کې سکیجول کوي دا ځل تاسو دا په ایشیا کې کوي. ځکه په دغه کنډیشن باندې د انګلند په کنډیشن باندې د پاکستان د انګلند د پاکستان د انډیا د سریلانکا لکه ایشیا څومره هم ملکونه دي د انګلند په پیچز باندې بیټینګ نشي کوله د انګلند په پیچز باندې د ټیسټ میچ نشي ګټلې. نو دغه والله بي سی سی آی ویلي دي چې تاسو هر ځل فائنل په او انګلند کې مکوئ چرته ایشیا ته هم وروړئ چرته په انډیا کې کوي چرته د سریلانکا ته وروړئ بنگلاديش ته وروړئ په یو ای ای ته وروړئ. تاسو هر ځل دا فائنل په انګلند کې مکوئ ځکه په انګلند کې دا فائنل کول د ایشیا ملکونو مکمل اپوزیټ دي. ایشیا ملکونه دینه نشي مستفید کېدي. ایشیا ملکونه دغه په دغه ګراوند باندې دغه رنګ گیم نشي کولای څنګه ګرانډ چې د انګلند څنګه گیم چې د انګلند او د استرالیا کې لاړیان کوي. نو بي سی سی آی دا آفر زما په خیال دا مطالبه زما په خیال د آईसीसी نه بالکل ټیک ده چې آईसीसी د هر ځل د دبليو ټي سي فائنل په انګلند او په استرالیا کې نه کوي بلکې کله کله دا فائنل سکیجول کوي په ایشیا ملکونو کې هم. نو دې حواله سره تاسو سره لري کمنټ لازمي وکړئ.